سلامونه نیکی هیلی تم لارم روغ جوړ به وسی دوستانو د یو ورځنی وسیله او د نړیوال جام په لړ کې نن درې ملوبه د افغانستان او بنگلاديش ترمنځ تر سره شو رحمن الله ګربز ډیر یو زبردست سٹارټ واخیست او ورسره تر څنګ ابراهیم ځدران هم ښه روانو نو داسې برېښېده چې دا دواړه به یو ښه اوپننګ پارټنرشپ جوړ کړي او یو اساس به د رنز مخکې بیولو لپاره کیږي خو متاسفانه ابراهیم ځدران د شکیب الحسن په بال باندې غلطه ټرای وکړه او هماغه و چې وکټ یې د لاسه ورکړه ورسره رحمت شاه هم په پیل کې ښه و یو څو ښه کور ډرایو یې هم وکړل نو څه ناڅه په ټچ کې ښکارېده د رحمت شاه غلطي هم دا وه چې د شکیب الحسن په شان مضبوط سپینر باندې غلط شاټ وهل نو وکټه د لاسه ورکول دي بیټسمینانو ته نه ده په کار چې ټول مسؤلیت یوازې د اوپنرانو پر غاړه واچوي د میډل آرډر نه زموږ لویه تمه ده چې کله هم په سر کې وکټ ایزي باید میډل آرډر یو ښه زبردست سترانګ پارټنرشپ کیږي میډل آرډر باید مسؤلیت واخلي تر ډیره په کریس پاتې شي غلط شاټونه او بې ضرورته شاټونه ونه وهي نو میډل آرډر او لوور آرډر هم څه ونه کړل ټوله ناکامي د افغان بیټسمینانو په غاړه وه هغه دا چې دوی سنگل او ډبل هم نه کول تاسو غټ غټ بیټسمینان لیدلی دي چې کله کریس ته راشي سټی کوي په پچ باندې او بیا ورسره سنگل ډبل کوي د رحمت شاه او ابراهیم نه وروسته چې اشمت شهیدي راغی تاسو ولیدل چې هغې هر یو بال کې نه و په دې پی اندازې بال لوبه نو دا هغه څه و چې په پام کې ګربز یې هم تر فشار لاندې راوست احمد الله شهیدي ډېر بالونه ډاټ کړي وو ګربز هم هڅه کوله چې سکور یو څه مخکې ووځي خو متاسفانه هغه هم اوټ شو نو د ګربز نه وروسته زموږ چې کوم نور بیټسمینان وو هغوی هم ښه بیټنګ ونه کړ که تاسو د غټ او با تجربه لوبډلې وګورئ کله هم چې د هغوی دوه یا درې یا څلور وکټې لاړې شي لوور آرډر هم دا وړتیا لري چې پارټنرشپ بیلډ کړي د فیلډینګ په ډیپارټمنټ کې افغانستان ټاپ 10 کې په وروستۍ درجه باندې قرار لري نو فیلډنګ کمزور دی او ډېرې نیوکې نن سبا تاسو ګورئ بله خبره د نجیب ځدران ده نجیب ځدران کلم چې د پاکستان خلاف د سیلیو په لړ کې احسان الله لخوا نه سخت ټپي شوی له هغې وروسته نجیب ځدران بیرته فارم ته نه دی راغلی نو په کار دا ده چې هلته ریاض حسن ډېر ښه یو کلاسیک بیټسمین دی باید چې ریاض حسن راوړي او مکمل ډاډ ورته ورکړي ینګ دی او بله خبره ده چې ریاض حسن سنگل او ډبل